پښتو سره په مثلا ټول اوریدل وای که زه وایم چې زه او ته وایې چې ته یې نه به زه یم نه به ته یې زه وایم چې زه یې زه وایم چې زه یې او ته وایې چې ته یې او ته وایې چې ته یې نه به زه یم نه به ته یې